دا ما خرڅ کړه نه دا خو ما دې مرته نه دا ما ته نه پدې دا کړې وای چې ها دا څه خیره دا ما ته نه پدې دا کړې وای چې ها دا څه خیره دا ما ته نه پدې دا کړې وای چې ها دا څه خیره دا ما ته نه پدې دا کړې وای چې ها دا څه خیره دا ما ته نه پدې دا کړې وای چې ها دا څه خیره دا ما ته نه پدې دا کړې وای چې ها دا څه خیره دا ما ته نه پدې دا کړې وای چې ها دا څه خیره دا ما ته نه پدې دا کړې وای چې ها دا څه خیره دا ما ته نه پدې دا کړې وای چې ها دا څه خیره دا ما ته نه پدې دا کړې وای چې ها دا څه خیره دا ما ته نه پدې دا کړې وای چې ها دا څه خیره دا ما ته نه پدې دا کړې وای چې ها دا څه خیره دا